نن موږ سره ایډیټینګ والا ګروپ ته فایند کې موږ پرونه سلیکشن کار کو صحیح ده. فایند مین تلاش کول څه فایند کول صحیح ده. کنټرول اف شارټ کټ دی فایند باندې موږ کلیک وکړو ټیک شو. نو موږ سره دا وینډو کولا شو. ودې کې موږ سره دی سمپل فایند دی ټیک شو. زه به دلته راشم انسټال کې بس لیکلو کوم او به دلته څه کوم پیسټ صحیح. دا مې دې له کنټرول سی کاپی مې کړو او دلته مې څه کړو دا ورنه به ډیلیټ کړو. صحیح شو. فولټر صحیح شو. موږ سره فایند ته ځو صحیح شو. فایند خو یو سمپل فایند دی چې تاسو ورډ ګوري تاسو فایند کوي صحیح ده کنه. لکه تل د ګوري یو نوم دی سیا هغه ته ټول کې ګوري چې ماته فایند کړه. لکه زه ته کې ما څه کین څه کا کین نه څه فایند کو فایند نه ماته کین دار صحیح شو. بل تاسو سره نشته صحیح شو. په دې خو پوه شئ کنه. بل موږ سره د میچ کیس د میچ کیس مطلب دا دی چې ته د پسمال کولی کې پسمال کې بدرته ګوري چې بس کیپټل کې وته لیکي نو کیپټل کې وګوري. لکه ما ته یو نوم کو دلته مې ورته ولیکو علي مې ورته ولیکو چلو یا ذاکر مې ولیکو ٹھیک شو. ټیک شو کنه. دا ذاکر مې په څه کې ولیکو کیپټل کې او بل ذاکر مې ولیکو هغه مې پسمال کې ولیکو صحیح شو. اوس زه در اعظم زه ته چې ما ته فایل څنګه غلط مې ولیکو ذاکر. اوس دلته راځم زه ته چې ما ته فایند کا که زه دا چک نه کوم موضوع ته چې ما ته فایند کړو ما ته ذاکر راوالي صحیح شو. فایند مې ورکوم ما ته وایي چې ذاکر یو دا دی او بل ذاکر دا دی ځوان راته ښایي که نه صحیح شو. اوس زه ته چې ما ته میچ کیس چې د هغې دا کوم چې کیس دی که نه چې دا سیم وي لکه یا خو کیپټل زه ورکوم کیپټل لا ته وګوره که سمال ورکوم سمال. لکه اوس ما ته پته ده که نه چې مونږ یو ځکه نوم لیکلی دی لکه مطلب یو نوم راغلی دی مونږ چې ذاکر نوم راغلی دی صحیح شو. او ذاکر زموږ سره سټوډنټ هم دی او یو ذاکر زموږ سره ټیچر هم دی صحیح شو. اوس چې کوم ټیچر نوم راغلی دی هغه مونږ څه لیکلی دی کیپټل هم لیکلی. مونږ ته پته چې ټیچر کوم نوم راغلی مونږ څه لیکلی کیپټل هم لیکلی او دا بل ذاکر مونږ څه لیکلی دی کوم چې سټوډنټ دی دا سمال لیکلی. اوس که مونږ ذاکر ساده ذاکر ورکړو نو مونږ ته به څه کوي سمال کې او که په کیپټل کې دواړه به راته شو کوي صحیح ده که نه. زه ورته وایم چې نه هغه ذاکر راته وګوره دلته به په کیپټل کې ولیکم چې کیس یو شان زه ورته لکه کیپټل کې ولیکم چې په کیپټل کې راته وګوره نو بیا به څه کوي د کیپټل والا به رالیکم. میچ کیس مطلب دا چې دا اوس زه کوم کیس ولیکم دغه کیس راته دې څه چې میچ کړي هغه کیس راته څه کړه فایند کړه. کلیر شو دا. اوس به کوم ذاکر رالی دا به رالی دا بل وایي چې نشته وګوره. دویم نمبر څه دی موږ سره فایند هول ورډز دا څه کار کوي. فایند هول ورډ داسې کوي لکه ما ذاکر ولیکو صحیح شو سپیس مې ورکړو یو ورډ پوره شو ذاکر که نه او بیا مې ولیکو څه خان ذاکر سپیس خان نو دا څه ورډ شو دوه شو که نه. ذاکر ځان نه ورډ شو خان ځان نه ورډ شو صحیح ده که نه. بیا ما لیکلی ذاکر سپیس نه ورکوم ته لیکم خان په دې غټو ورکو وړو دې باندې خو پوه شوې که نه ټیک شو. اوس دلته مې ذاکر کې خان ورکړو دلته مې نه مې دی ورکړی صحیح شو. اوس دلته راځم چې ما ته فایند کا ذاکر مې ورته وویل چې ما ته ذاکر فایند کا دا میچ کیس والا مې ته لرې کړو. ما ورته وویل چې هغه ذاکر راته فایند کا چې هغه یو ځان نه نومي. اوس به پوه شوئ هغه ذاکر راواله چې هغه ځان نه نومي نو ځان نه دا ذاکر ځان نه نوم دی اوس که نه ځان نه وړ دی که نه ځان نه وړي نو دا ذاکر ځان نه وړ دی او دا یو ځان له وړ نه دی که نه دا خو ذاکر او خان هم ورسره دا ټول یو وړ دی چې هغه ذاکر چې هغه یو ځان له نومي ځان له وړي چې فایند نیکسټ کوم نو ما ته به دا رالی ګوره وایي بل داسې نشته او چې کله دا چې ختم کړو نو بیا به راته دواړه رالی دا هم رالی او دا به رالی پوه شوې پې. ښه دې کې چې کوم دي دا درې اپشن دي انټرنیټ کې ما ډېر وکتو میلاو نه شو زه به نور هم سرچ وکړم که نه ګوګل باندې هم سرچ وکړم صحیح ده چې د دې کمانډ څه دلته مطلب کار دی که نه ټیک شو. یو د موږ سره ډایرکټریک څه پروننسیشن کی
ډایریکټکس صحیح شو. دا دریاب ته وایي اصل کې په دغه باندې مو وکړو صحیح ده. او مطلب اوس فعلا ما ته دې څه پته نشته چې څنګه هغه کوي په دې څه کار دی دلته د دې درې واړو ما ته څه پته نشته او د ځانه خلک څنګه وایي که نه دغه کار نه شي شته صحیح ده ٹھیک شو. اوس په دا چې کوونه آني بیا هم کار کوي او مې بي چې خامخا څه ضرور څه کار یې که نه خو ما ته اوس فعلا پته نشته صحیح ده. وبه ګورو ٹھیک شو. سبا به زه وګورم انشاءالله تعالی. ما وایي زه به نن وګورم خو بس چې کله را روانېدم نو ما مخ دا راوړی که نه صحیح ده. ما وایي چې څه به پکې مخکې نه وي خو دا درې کمانډ پکې داسې دي. وعلیکم السلام. ډایکریټکس داسې پروننس کېږي ډایکریټکس صحیح شو که نه ډایکریټکس. ښه دا درې به سکیپ کړو صحیح ده. پرې به بیا به مخکې به چلته بله ورځ خو صحیح ده. فلحال اوس ما د دې علم نشته صحیح شو. مخکې به لاړ شو. ښه نیکسټ موږ سره دی دلته هم راځي ګوره ریپلیس ټیک شو که نه. ښه ریپلیس کې موږ سره دی سیم حقه خبره ده صحیح شو. دا ذاکر دی که نه ذاکر زه بدلول غواړم په چا باندې په کمال باندې ګوره ما ته وایي چې فاین وټ که نه څه شی دلته فاین کې لکه اول به درته یو څیز ښیي که نه ته به ته چې دا راواله بیا راته به دې بدل کړه داسې به یي که نه ټیک شو. نو زه به ورته ما ته وایي چې فاین وټ نو زه دم چې ذاکر اول راواله صحیح شو هغه سلیکټ کړه ما ته بیا ریپلیس کړه په چا باندې زه ورته په کمال یې راته بیا ریپلیس کړه. ذاکر به اول راوالي بیا په چا ریپلیس کړي په کمال باندې. نو زه راځم ریپلیس ته ګوره ذاکر یې راواغوستو که نه په کمال یې څه کړو ریپلیس کړو. بیا زه راځم څه ته بل پکې شته دی ریپلیس آر ورکوم بس په یو ځل ما سره ټول څه کوي ریپلیس کوي چې هر څومره ذاکر پکې راغلی ګوره دا یم په کمال ریپلیس صحیح شو. دلته هم هغه سیم خبره چې میچ کیس او فایند هول ورډ او دا درې کمانډ پاتې شو صحیح شو. کلوز مې کړو دې ځای نه. بل دی کې یو بل موږ څه دی ریپلیس فونټ څه کار کوي ایریل په چا باندې کو په دې باندې دې د یو سټایل وکوم ایریل سټایل او replace font this मतलब है टाइम न्यूरॉन और बदल वक्त خامون سره د دوه سټایل چې کوم اپلای کړیو کنه کوم سلیکشن نه علاوه هم ته تاسو چینج کولای شئ ګوره دوباره یې ټرای وکړو دلته ما یو سټایل ورکو دی ټیکسټ ته صحیح شو دلته مې ورکو کوم یو سټایل ټایم न्यूरोमन ورکو صحیح شو کنه او دې برته مې کوم ورکړې ایریل کنه او دې ته به ورکم اولډ انګلیش ٹھیک شو صحیح شو کنه اوس زما فاینټ ته ریپلیس ته زما خو ریپلیس فونټ ریپلیس کوم ٹھیک شو اوس دلته ګوره ما چې کوم فونټ زما سره په دې وخت کې تاسو خیال صرف ایریل شو کېده ځکه چې زموږ صرف ایریل سټایل و چې تاسو سره په دې خپل هغه کې تاسو نو سټایل اپلای کړئ د فونټ سټایل کنه هغه ودی ځکه شو کېږي صحیح شو نو تاسو چې ته کوم سټایل چینج کول غواړئ صحیح شو کنه زه ته چې ما سره کوم سټایل چینج کا اولډ انګلیش کوم ځای کې اپلای چې ارزي کې اپلای هغه بچا باندې ریپلیس کا په بل سټایل ګر دي نه خوښ کا هغه مو دا سټایل خو ګوره ریپلیس نو دا څه شو بدل شو زه دا بره چینج کول غواړم بره کوم سټایل ما سره ایریل سټایل کنه دا ایریل زه په اولډ انګلیش چینج کول غواړم صحیح شو اولډ دغه د سراجي کنه اولډ انګلیش صحیح شو کنه په دې چې څنګه کلیک وکم او دې نه ریپلیس کړم نو بس باندې بدل اولډ انګلیش باندې اتوماتیک څه شو کله پوه شوي صحیح ده کنه ٹھیک شو څه مسله خو نشته کنه فایند او ریپلیس کې څه مسله خو نه
او ریپلیس فاند کې صحیح شو. نیکسټ موږ سره دی سلیکټ. سلیکټ اولنې دی سلیکټ آل. دا خو تاسو ته پته ده د سلیکټ آل شارټ کټ څه دی؟ کنټرول ای سمپل خبره ده. بیا موږ سره دی سلیکټ آبجیکټ. دا در څه سلیکټ کوي؟ آبجیکټ سلیکټ کوي. ګوره وहाँ से ऑब्जेक्ट ही करना उसको टेक्स्ट हम सेलेक्ट की और ऑब्जेक्ट हम सेलेक्ट की टेक्स्ट हम सेलेक्ट की और ऑब्जेक्ट हम सेलेक्ट की जरा आजम तक तसो है मां सेलेक्ट ऑब्जेक्ट वा मां ठीक शो दैट टिक में वापस खत्म को सेलेक्ट ऑल और वापस टिक खत्म सही शो द क्वालिटी इतना ध्यान दे شيء قدمي قمنا قنا سجل فين د دې دلته پته نه لګي کار نه کوي خو مسول کې د دې کار دی کنه د بداوړ کولا کوم دلته بلک سي سټاند د وګړه دلته مې وشه واغستو دا شی مې واغستو صحیح شو دا کلر مې ورکو ټیک شو کنه اوس دلته ما دې نه کاپي نه ما واغسته دا کاپي نه ما واغسته اوس دلته لاړم دلته سلیکټ دلته سلیکټ آبجیکټ دا ما واغستو کنه نو مخکې ما سره ټیکس هم سلیکټ کېدو او شیپ هم سلیکټ کېدو اوس ګوره ټیکس نه سلیکټ کېږي کاري تاسو ته کنه او شیپ سلیکټ کېږي ټیکس باندې کلیک کوم ټیکس او شیپ سلیکټ کېږي یا دې وخت کې بکارېږي دا شیپ کله موږ څه وکړو دا موږ شاته ولیکو داسې بیهایند ته لاړ شو دلته کوم ځای کې موږ سره ټیکس ریپینګ کې موږ سره دی سکویر او بیهایند ټیکس داسې وکړو نو بیا که دا شیپ موږ سلیکټ کړو دا په اسانۍ سره نه سلیکټ کېږي اوس سلیکټ کېږي که نه ځکه چې دې نه دا کمانډ آن دی ګوره دا مې ختم کړو اوس ګوره ما سره ټیکس سلیکټ کېږي خو دا په اسانۍ نه سلیکټ کېږي دا شیپ تاسو ته ښکاري که نه نو دې وخت کې بیا موږ کوم دغه اپلای کوو دا زموږ شیپ د ټیکس نه شاته پروت دی نو موږ دلته راشو سلیکټ آبجیکټ نو اوس ګوره آبجیکټ زموږ سره راچت شو موږ یې سلیکټ کولی شو صحیح شو خو دلته پته نه لګي دا ټیکس باکس یې موږ دننه کار کوو که څه مسله ده خو کار نه کوي دا موږ ټیکس په دې کې دننه لیکلی که نه په ټیکس باکس کې لیکلی که نه لیکل د ټول په ټیکس باکس کې کېږي دننه که نه نو دې وجې نه پته نه بیا وایي چې مسله به که څه مسله ده اکټیو ده کمانډ نشته ټیک شو ښه دې باندې پوه شوئ که نه مطلب یې دقه یو دی ښه تاسو ته چې ما کوم دلته په وړ کې کوم اګزامپل وکړو دقه دپاره یوز کېږي صحیح ده دقه کار یې دی خو ما ته اګزامپل په وړ کې وکړو په دې کې کار نه کوي په پاور پوینټ کې صحیح ده که نه پوه شوئ په دې باندې سلیکټ آبجیکټ مطلب دا دی چې تا سره اوس آبجیکټ هم اخلي اوس ټیکس هم سلیکټ کوي او هغه هم سلیکټ کوي ګوره لکه زه د دې نه وځم که نه دې نه پوه شوئ بې صحیح ده ټیک ښه نیکسټ موږ سره دی سلیکټ پین دا خو څو ځل راغلی دی دا شیپ ته ځم چې دا فعل څه شي ډیسیبل شي دا کوم لیرونه دي که نه ګوره دا یو لیر دی دا بل دی صحیح ده فعل لازم چې ارضي دا نه ښکاري دا شي ټیکس په ارضي ښکاري نه ډیسیبل هغه شي هایډ شي څه مسله خو نشته دی کې په هوم مینو کې خو چاته څه مسله نشته که نه پوه شوې بې دا به سټاپ